د افغانستان قدرت د افغانستان ثروت د افغانستان دولت دا به د افغانستان د ټولو خلکو په منځ کې په مساویانه او عادلانه توګه وشو. تاسو وګورئ اوس د افغانستان 99% خلک دا هم د قدرت څخه محروم دي، هم د ثروت څخه محروم دي. یوازې 1% خلک دي چې هغه د افغانستان په قدرت او په ثروت باندې حاکم دي، او هغه فقط د څو کورنیو خلک دي. زموږ یو ستر وعده دا ده چې موږ به دغه قدرت او دغه ثروت د دغه څو کورنیو د لاسه وباسو، او د افغانستان په خلکو او په طالبانو به په مساویانه او عادلانه ډول څنګه چې یو امیرالمومنین ته په کار ده هغسې ویشو.